أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. صدق الله العظيم. نمبر سورة آل عمران درس نمبر یوسل اناویا شروع کو مدخ کې آیات نمبر 240 او 340 ترجمه او تفسیر کو و اذ او تر آیات کا اے محمد صلی الله علیه وسلم قالت الملائکه چوی املائکه یا مریم اے مریم ان الله بشک الله جل شانه استفا کی تغورا کړي تخواخ کړي وتهر کی او تی پاک کړي واستفاك او تی غره کړی علا نساء العالمین د عالم په خزو باندې. یا مریم اے مریم اقنتی ت تابدار ش فرمان بردار ش لرب کی خپل رب لرا وسجدی او تسجدا کوا ورکعی او ترکو کوا مع الراکعین د رکو کوونکو سره. خا اماغه د زکریا علی السلام یحیی علیہ السلام عیسی علیہ السلام کی سارا ونه وا اوس د مانس کی اور کی د مریم علیہ السلام کی سابیا راغلا نو دا کسی یو بل سره داسې تړلی دی دا ټول کسان دی وی زمانی خلکو نو زکه د الله جل شانه دا ټول یو ځای راوستل زکه بی بی مریم د عیسی علیہ السلام مور وا همدارنګ زکریا علیہ السلام خزه چوا هغه د بی بی مریم ترور کده او یحیی علیہ السلام چوا هغه د زکریا زوای وو او عمران چې وا هغه د بی بی مریم نیکه ارتلا لا ټول لس یو خاندان کرتی. نو نن د بی بی مریم فضیلت متاسته الله بیانوي. بی بی مریم ډیره یوه پاکه عابده فرمانبرداره تابعداره جلکۍ وه. دا وړکیتوب نه پاکه صفا ښځه وه. ساره دا سړی ته هغه خبره غلط کار یې نه وه کړی نه پردي سړي دې ته لاس لګېدلی وه. بعضې ښځې وي ماشاءالله بس چې په ښه او بدو پوه شوي وي لکه لږ ستره شي بس ځان ساتي پاک. ډېرو پردیو سړیو چې سترګې نه غړوي ډېرو وړکو ته اخسته دسته نه کېږي حیا کوي پرده کوي سندرې ګناه منانه ځان ساتي. دا صفت چې کومې جلکۍ کې وي هغه ډېره کامیابه وي. دا صفت خو بی بی مریم کې و. الله پاک څومره فضیلت ورکړی الله ته یایي واصطفاکی علی نساء العالمین ته مې د عالم په ښځو څه کړې غوره کړې. دا بس دی که نه ستا بارې کې الله پاک دا خبره کوي بس ته وي نوره ته څه غواړې. ما تا دسې کیدای شو که نه او دی ما تا پاره هغه چراغونه دي چې دوی په نقش قدم روان شو ما تا ته هم الله دا فضیلت درکوي او چې دوی په نقش قدم نه سي نو بس بیا به ګاډ واډ وي. دلته یو سوال پیدا کیږي. سوال دا پیدا کیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو فرمایي سیدۃ النساء من اهل الجنة فاطمه. د جنت د سردارانو ښځو نه چې دی هغه څوک دی بی بی فاطمه دی. او دلته بی بی مریم ښیي چې بی بی مریم په ټول عالم باندې ما څه کړې غوره کړې ده. هیڅ خبره نشته دی داسې کې خو بی بی مریم چې وه په دغه دنیا کې ښځو نه څه غوره وه او جنت کې به د ښځو سردار څوک وي هغه بی بی فاطمه رضی الله عنها وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور مبارکه. همدارنګې نورو حدیثو کې هم د بی بی مریم همداسې د نورو ښځو فضیلتونه راغلي دي چې یو بل حدیث شریف دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما دپاره د دغه جهان نه دا ښځې کافي دي چې یوه پکې بی بی مریم دی یوه د فرعون ښځه آسیه بی بی او بله بی بی فاطمه او بله ختیجه. بی بی آسیه چې وه میړه کسه کافر وه خدای دعوای کړې وه او ښځه داسې بزرګه وه چې رسول الله په حدیث کې ورته سویر کړی دی ذکر یې کړی دی.
روایت کې ارسي چې بي بي اسي سره به رسول الله صلى الله عليه وسلم په دنیا کې څه کوي واده کوي. دا څومره لوی فضیلت ده. او فرعون ظالم میخونه پټک ویلی وو، او همدا یې ورته وی چې شبه وایه چې زه خدای یم. هغې وی چې نه ته خدای نه یې. او چې کله مړه کېده الله پاک ورته په اسمانو کې خپله بنګله وخیله، ډېره په ظلم یې شهیده کړې وه. همدارنګې بل حدیث کې ارسي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په کاملو ښځو کې بی بی مریم کامله وه او بی بی عائشه رضی الله عنها، دغه ته په ښځو باندې داسې فضیلت حاصل ده لکه څنګه چې سریب هغه ماته کړې ډوډۍ هغه ته چې په نورو ماڼیو باندې فضیلت حاصل وي. دا ماته کړې ماڼۍ نه ده، دا شروع چې ورکې واچوي ماڼۍ پسته شي دا ډېره فایده منده ده. زموږ پیغمبر علیه السلام ډېره خوښه وه. یو خو چې دا ډېر په اسانۍ خوړل کېږي، ټیم په نه لګېږي، بل دا ډېر ښه په اسانۍ ازمېږي، معدې ته تکلیف نه ورکوي. او نن سبا خو خلک وس وروره ګوله همدا چکنی مکنی همدا غسې لګېدلي دي، معدې خرابې دي، ګوړغېږي، او بیا کسې اله ماری مې خرابه ده، اله دامې دي همدا مصالې دي چې ورچولې وي. نو ساده خوراکونه دا ډېر فایده مند وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سریب ډېر خواښ وه. نو څنګه چې سریب ته په ټولو مړیو نه فضیلت حاصل ده، داسې بی بی عائشې ته په ټولو ښځو باندې څه ده فضیلت حاصل ده. نو هرې ښځې فضیلت راغلی ده. اوس به راشو. و اذ قالت، او کله چې اووې الملائکتو ملائکو، یا مریمو اے مریم، ان الله بشک الله چې ده استفا کې تو غور کړې تی خواښ کړې. څه مطلب؟ یعنی تی په ټولو ښځو کې منتخب کړې، اگر چې هغه وخت کې دا رواج وه چې وړکې به بیت المقدس خدمت ته وقف کېدل، خو تی بیا هم جلکی وې، تی بیا هم وقف کړې. مطلب دا چې تا کې ډېر ښه صفتونه وو. و تهرکه، او تی پاک کړې. څه مطلب؟ ظاهری باطنی گناهونو نه پاک وې، شیطان نه پاک وې، سړی نه دې ځان ساتله، حیانه کوي. همداسې متاسې سړیو ته هم پکار دي چې ډېر مو ځان نه داسې هغه څه ورته یایي، هغه ځنګلي دي که غرني چیلي مو نه وي جوړ کړي چې بس داسې سې کس ښځو سې نه، سترګې دې ټیټې ساته، پردی ښځو ته مه کسه. ته هم په خپل کور کې خور او مور او لور لرې، چې ته نن بل چا لور او خور ته په سپک نظر کسې، سبا بې تا خور او لور ته په سپک نظر لیدل کېږي. دا حدیث شریف ده چې زنا چې ده دا قرض ده. قرض څه مطلب؟ الله دې متاسف نه وساتي. چې چا خور او مور لور سره دې زنا وکړه، دا ته قرضدار شوې، دا به تا نه ووزي. یا به تا لور سره زنا کیږي، یا به تا خور سره کیږي، یا به تا مور سره کیږي، یا به تا خاندان کې بل چا سره کیږي، بدال بده نه خستل کیږي. او داسې ډېر شوي دي. یوه ډېره مشهوره کیسه ده. هغه خپلې بادشاه خپلې لور ته ووی چې لورې ته نن وزه بازار کې وګرځه، او بیا راشه چې څه دسه وشي ماته وایه. لورې ووته، خو ښکلې لورې وه، پیغله، بس بازار ته لاړه او وګرځېده، راغله واپس. چې واپس راغله بادشاه پلار ته چې لورې څنګه چالو شیانو ښه پیغامه، لاړم راغلم، خو دومره وه چې د خپل محل نه وتلمې چې موږ کوم تور چوکیدار دی حبش هغه هر ونیولم مچویه نه واخیسته. بیا د بیدې مافي پلار یې ټک تندي ته ویر کړه چې همداسې ما یې وارث پردی عزت نه مې په زوره لاس مې ورچولی، دا د مانې بدل واخیستلی شو. داسې شوي دي. تا مخکې به کېږي، ته به بیا دومره بې غیرته شي چې څه به نشي یلی چې ته د ما خور او لور ته څنګه سپک نظر کوي، ځکه تا به هلته بل چا ته کړی وي. نو که بل چا خور او لور ته دی، خپل خور او لور په نظر ولیدل، تا خور او لور به محفوظه وي. و تهرکه، او تمو پاکه کړې وې. و اصطفاکه، او تمو غوره کړې. علی نساء، په ښځو ده. العالمینا، په عالم باندې.
او تاسې کله کله خزی بولیدلې او خزی وانی مړی راخوله خبره کوي کله کله یونی به تربیه به حیا ورکه پر دې خزی ته څلوس موس وچوي نو خزه مخ سر وړوي ته خاندان نه لري دې خبره څه مطلب وي یعنی ته کور کې خپل خور مور تا دسترګو ته نه داری چې تا ما ته لاس ار واچولا نو کوم چې خاندانی وړ کې وي خاندانی سړی وي هغه چې پردی هغه ته کسي داری خپل خور او مور ته مخې ته داریږي یا مریم اے مریم او قنوتی ته تابعدار شه څه مطلب المنس کوا رکو روژې نسه عبادت کوا ذکر کوا لی رب کی خپل رب تا وسجودی او ته سجدا کوا ورکعی او ته رکوع کوا مع الراکعین د رکوع کوونکو سره دلته علما ډیر خپل نکته لیکي دسې ووی چې ته سجدا کوا او دسې ووی چې رکوع کوا د رکوع کوونکو سره دسې ونوي چې سجدا کوا د سجده کوونکو سره دا ویلې اکثره خلک دلته الله پاک د رکوع ته اشاره کړې ده د رکوع کې اکثره خلک جلدی کوي وس راشي زر غشي او سجدې ته خو بیا ټول ښه په ترتیب سه چي کنه نو الله ووي چې دا رکوع م هم څه کوی صحیح کوی رکوع مو ښکلې په آرام سره کوه ښکلې ټیټیږه بیا جګیږه رکوع ډېر ښکلی عبادت ده ایمو ډیر خلک سجدې ته ډیره توجه ورکوي آ منم سجده ډیره فضیلت والا ده سجدې کې انسان الله ته ډیر نږدې وي خو همداسې دا رکوع هم داسې د عبادت ده دغې ته هم توجه ورکوي نن دپاره همدا بس ده وما علینا الا البلاغ.